ولسمشر اشرف غنی ډیر په خطرناک حالت کې ده. دا ځل یو نامعلوم دښمن د غنی ساتونکو پسې راخیستی ده. دا د غنی دویم ډیر نږدې ساتونکی ده چې هدف کېږي. دغه ساتونکی سید عطا چیرته او څنګه وژل شو؟ ولې د غنی حالت دومره خرابۍ طرف ته روان ده؟ دښمن څه غواړي او اشرف غنی څه وایي؟ دا ټول دلته په ویډیو کې ډیر په لنډو کې له موږ سره وګورئ. درنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. په کابل ښار کې د هدفي وژنو په دوام پرون مازدیګر د اشرف غنی د ځانګړې ساتونکي ځواک پی پی اس یو بل کارون هم د ناپیژاندو وسلوالو لخوا وژل شوی ده. عیني شاهدان وایي پرون د شنبې په ورځ مازدیګر 4 بجې د کابل ښار 4 امنیتي حوزې اړوند تایمني سیمه کې د نوي پروژې په دوهم سړک ناپیژاندو وسلوالو د اشرف غنی د ځانګړې ساتونکي ځواک پی پی اس پر یو کارمن سید عطا الله مخامخ ډزې وکړې. د شاهدانو په خبره په دغه برید کې نوموړی ځای پر ځای وژل شوی او برید کوونکي د پیښې له ځایه په تیښتې بریالي شوي دي. د کابل پولیسو دغه پیښه تایید کړې، خو په اړه یې نور جزئیات نه دي ورکړي او زیاتوي چې په دې اړه یې پلټنې پیل کړې دي. دا په تېرو 2 ورځو کې د اشرف غنی د ځانګړي ساتونکي ځواک پی پی اس دوهم کارمند دی چې د هدف بریدګرو لخوا وژل کېږي. د تېرې شنبې په ماښام د اشرف غنی ځانګړی ساتونکی ځواک پی پی اس یو بل کارمند قیام مقصودی هم د کابل په پغمان ولسوالۍ کې ووژل شو او یو بل ملګری ټپي شو. که څه هم ولسمشرۍ ماڼۍ د قیام مقصودی له وژلو 2 ورځې وروسته دغه پیښه تایید کړې وه او د عاملینو د نیولو ژمنه یې کړې وه، خو تر دې دمه پولیس او امنیتي ارګانونه د نوموړي د وژونکو په نیولو کې پاتې راغلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ښار پولیسو د هدفي بریدونو د مخنیوي لپاره په 5 امنیتي حوزه کې د موټر سایکلونو په تګ راتګ بندیزونه ولګول، چې له امله یو شمېر خلک له ستونزو سره مخ شوي دي. درنو لیدونکو، نظرونه مو راسره حتمن د دې پیښې په تړاو شریک کړئ. څوک ملامت دی؟ که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتمن لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.